مرشو او چای جنازه نه کول ولی چې د الله سخت نافرمانی او د الله جل جلاله احکامات به ماتول د الله بندگان به گمراه کول خلق بو ته ډیر وازو نصیحت کول خو نه به من او چې مرشو تمه عزت مندو خلق ولا کنده او کنه سلو داسې په ډانګو ډانګوي او کندتا ورنيشت جنازې په السلام علیکم ملګرو سید جان یما جیدا یو هجړاو او مړ شلو او چای جنازه نه کوله نو داغه مرګ نه پس هغه خلکو کته کندو ته ګیل کړلو نو یو څو ورځې پس یو علی ما په خوب کې ولیدلو نو آیا علی ما هغه په خوب کې څنګه ولیدلو هغه هجړاو ته څه وویله ډېر زیات د عبرت ویډیو ده که نن سبا موږ ګورو نن سبا موږ خلکو ته ډېر زیات پسپک نظر باندې ګورو او خاص کر دې خواجو سرا ته موږ پښتانه ډېر په سپک نظر ګورو دا ویډیو ته د خیر وګورئ سبا په نیت خپل ملګرو سره شیر هم کوي ځکه ډېر زیات د عبرت ویډیو ده راځئ تاسو د مولانا صاحب د مبارکې خولې نه واورئ دا یې نه پس پېزه تاسو سره خپلې خبرې کوم یو عالم خوب وکتو دا کسی قطاری نه دی دا حق سچ خبر دی حق سچ چې د انسان په تخلیق باندې الله سلور قسم کړی و تین و زیتون و تور سینین و هذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم چې انسان دا هر سنه ما خسته پیدا کړی دی خسته می پیدا چا ورته خسته ویلی الله ورته خسته نو هغې خاورې پرې واچولی نو یو عالم خوب کې خوب کې هغه اجړه ګوري چې یو ناشنا محلات دي او چمنونه دي او باغونه دي او د الله نعمتونه دي او د هغه اجړه پې سر دی ورته وایي دا څه وینم دا په کومو حالاتو کې تا وینم ورته وایي الله در سره څه معامله وکړه وایي الله جل جلاله ځان ته مخامخ ودرولم ته ویلی چې اے بنده د ځمکې په سر باندې زما په بندګانو کې تازه ډیر زیات ناراضه کړی وم ډیر دې خفه کړی وم د جهنم یو خطرناک کنده راته وښودله وایي ما ته وایي چې دا کنده مې ستا دپاره جوړه کړې وه دا ځای ما ستا دپاره جوړ کړی وو دا د جهنم ځای دا ستا دپاره وو دا ستا ټیکانه وه خو نن دې مغفرت په دې خبره باندې کوم چې زما بندګانو تا ته سپک نظر ولیو الله پاک فرمایي زما د بندگانو څه کارو چې تا نه دومره نفرت وکړو نه په تا باندې جنازې مونځ وکړو نه چې کوم دی هغه شان عزت تعالی درکو شي په قبر کې په خپلو لاسونو سره کفن دفن ښایسته هر اعتبار سره برابر کړی وي دې په ډانګو ډانګو باندې قبر ته ولویشتې اے بنده په دې هغه بندگانو چې دا کومه سپکاوی ستا کړې ده په دې خبره باندې ما ستا مغفرت وکړو او زه به د خپلو بندګانو نه تپوس کوم چې کله ما طرف ته راشي دا ویډیو تاسو وکتله ډېر زیات د عبرت ویډیو ته تاسو په خپله ودې پوه شولئ که نن سبا موږ ګورو نو موږ نن سبا خلکو ته ډېر زیات په سپک نظر ګورو خاص کر دې خواجه سرا ته ځکه که موږ ګورو ځای په ځای کله یو خواجه سرا قتل شوی وي کله بل خواجه سرا نو آیا دا موږ ولي کوو ځکه خو دوی هم د الله بندګان دي که نه دا تاسو وکتل چې څومره د الله ګناهګار او الله په معمولي خبر باندې وبخلو نو موږ له پکار دي چې دغسې که ډېر زیات کمزوري خلک وي خو چې موږ ورته په سپک نظر ونه ګورو ځکه هغه هم د الله بنده وي نو دا ویډیو وه زما خو ډېر زیات خوښه شوله په دې کې یو سبق پروت و زموږ د ټولو لپاره نو ما ویزه خپلو ملګرو سره هم شیر کړمه نو دا ویډیو تاسو سبا په نیت نورو ملګرو سره هم شیر کړئ او اوس مالې راکړئ اجازه تو د لوی الله په امان